أكيد. اه بس ده هو مو يدغل الزيرات اغا وكلو دي غولي بابا ودلتا كي بس مو يزان سرال دانا الجنجلين سيارة خوراكا مرخستي ودغا سجي ده چيكن فلاو دي كابلي روكي كابو سلاد چكني ارسا دي فرس كلاس شريب رسرال شريب تمام رسا چنن چکار دې خو خیر ته دوه خو دې مو ځون پټ کړو او چې دا نه شو کې شل مړه دې تور می هاندز اپ هغه دې کې کومه کینه لګه شيخه کینه لګه کینه به مو ته پاده چې واټ کړو مو مو په کوونه نه کې اسا پر سره ده او بس ملګری ټول را سره کشمیری کینه کینه بس دا خپل غریبی مرخص دي او بس ملګری دې سره دي دینه بعد به خیر سره چې دوه خوري نو بیا به شربت هم شته هغه بوته نیم را پرنټ کړه او دینی بیو دی پیپسی دی دینه بعد به خیر سره چوچن فروت هم شته ده فروت بم را خلو دی خیر سره بس بسم الله کوي ها Thank you.